شلة ده انت رشتير باي استنوم جوز زمان دي ده رشتير باي زمان قول زمان وداي دي ده خاركة كان وصبوري رشتير وتستيس نزل تستيس توكي كوم داغا سيستر ده توكي كي مون قالت سجنة كيدي في تيك توك ماسكة شي كان انو دلت السخة لك ما توي ويتقى لكي كو جيني نو زور تبعي مستاسو على كارو ده واجي خلق مون ما نموس يكين نكي ولا قسم سے لیکن او سو پر ٹک ٹاک دیر جن کیان راضی دیر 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 ٹو دا جی ماس دے خدای ہم خا دے یعنی قالت زری سيستر فکر بتشتي کو ذا کنا ماسك ولي اتشوم ذا سير اوف ذا برايفسي ذا بارا ماسك اتشوم سير اوف برايفسي ايه ذا بارا قسم سے او سے ز فکر کو ہم کنا سوری ز ما پختو لے گڈ وارد دے خا لا لا ز يخبر اوس خبر يعني فکر انت ما کو شاء الله کہ خوجه زبان اگر لري اگر ما نا اگر چانس راضی بیا چی اگر ز دری سلور کالا پیلی زم نا قسم په خدای کې زه هم په ماسک راځم خو څه وکړو اوس یې غاب تیر شو اوس یې خبر بس ماري سيستر اوز لك تيك توك دي مندري شاهلم نشويلي تيك توك ماحول مخ كي دير زياد خوا كل انا تشدا جيفت شو اكزاكتلي شلو وكان اول دم رحالات بيجي خراب اول شوي کې زه تفلوس دلته مكوي په دبي کې زه ټیک ټاک جوړوم کنه خلک نه جي جي پوهيږي ټیک ټاک څه دی زما په اوفیس بالکل کې ټول ما زما پسې خان دي کې تو څه کوي ټوله ورځ تو ټای ویډیو ګان جوړې ده څه دي ده زده خو هغه سلور کاله پیلې سوشل میډیا دومره یعنی فورورډ نه دو بالکل او بالکل بیا بالکل سلور کال درې کال بعد ز په خپل اوفیس کې ز خپل دفتر کې ز سوشل میډیا مانیجر شوم چون ما شاء درې الله کال ما کې شاء الله سوشل میډیا دومره یعنی دون ادوانس شو ادوانس شو کې ټول بیا خلک اوس په سوشل میډیا کې کار کوي اوس دا سيستر یعنی تاسو ته پته پیجز کی شي کار کوي اوس يوتيوبرز اغه اکټران ټول سنگران ټول ټيك توك تراغو او اگزاکټلی خدا اور یعنی ما ایک شاء الله پلاک تاسو یہ یوسف یہ ما شاء الله تاسو خود ٹک ٹاک اغه مطلب اغه ډیر هایر لیول باندې لکه اور الله پاک دې تاسو له نورم ډیره زیاته ترقی درکې امين سو امين امین اور مون په تاسو دړي باندې استا فخر سره کوو مون په زه تاسو فخر همیشه کوو تا تا ګورم دلته تو ایم رازی مانا سپورت کوي خو همیشه زه استا دلته په ډی پی ګورم خو نه پویګم اها کې څوک دی او نا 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 اس سيستر کی بس یعنی دا دي کنه سپر چې دفعه کې تای ما ته ریکوست سند کیا نو نه نو هغه نو نو ته یې سيستر ټیک ټاک پلیز صحیح بند آی کاوه نیور مایند آی نیور مایند دیز ثینګز دا مره پر واړی خبرې دي بس زه تاسو سره مینه لرم بس دټس ایوری ثینګ فور می Thank you, ثانک یو سو sweetheart. مچ سيستر اټس ریلی You're نایس welcome. ټو میټ روش یو روش یو ان بل شاء الله کې مو کوي دا خبر ډیر ښه دو اخبار کوي خبر زما مهرباني پریکټیس شي سيستر ثانک پریکټیس یو په سو مچ پښتو کې شاکر لالا کتنا سکور تھا پنشمنٹ کے لیے 2000 سے اوپر لے نا کر جاؤ پنشمنٹ کے لیے تاسو چې کم دي کنه تاسو پښتو ډیفرنٹ ده مطلب اوریدو کې خلګي زمونږ غا پښتو ډیر پیار ده زما پښتو اسه پرابلم دی کنه زما په پښتو کې کې خلق نه پويږي د کوم اکسنت دی د کوم جبا دی د کوم پښتو دی ها زه بس پته زه شي لګ لګ اول چې زه چې از دا کم کنه پښتو زه لګ افریدی هم اکسنت از دا کم کزه په افریدی جبا کې ویډیوز جوړوم او بیا وزیري جبا لګ لګ ورډز از دا کم او بیا خو یو کال خو پور زه کینم د خوستي جبا از دا کړم دائم بیا یو خان وی کړ وی د خوستي پښتو جبا لاله سوخ او کې ما سي دینه ده دلته زم وچ پڼا کوایم مال تازم وچ پڼا کوایم نه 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 سیستر دا خبره پته شتي سره نن سبا چې زمون کم ایجوکیشن دو کم انوایرمنت دی کې لکه انګلیش زیات تر مونږ یوز کوو کنه اگزاکتلی ایون چې زه دا تاسو سره خبر کوم ګره زه پکې سره اس انګلیش ورډ یوز کوم تاسو نو بیا پکې مونږ سره اور څه خلکو سره اردو وایو بیا پکې پښتو وایو نه غو مکسچر جوړ شي پوره جسر کې وخالي شوی دی دا خبره ده My ګوره name is بس Coco Khan. زه خو ما خو تاسو ته سپیشلی گیم د پاره نه جس سلام دعا د پاره کالو کو Thank you, sweetheart. Thank you. ولا ډیره زه ډیره هم مننه چې ده تاسو هم کال مين لرم وکړو کې اس یعنی جن کې راځي زه هغه سره غب شپ کوم خو سوري بټ ډېر جن کې اندي یعنی ز یعنی مون از ما فرندز هم وای کې ډیسټنس بالکل ډیسټنس وکا ډیسټنس وکا ډیسټنس بالکل وکا یعنی خبر کوي پاس خبر کوي یعنی اوس اوس یعنی ز ما فرند شي او دا پرابلم خدای دی هغه نه غر کو کوي اول زما واتس اپ نمبر اخلي او بیا زما واتس اپ نمبر پټول ګروپونه کې اچوي
يعني ده خو خانه دي كنا زي ما هو سيتبار بالكل نده بجينا بالكل كيونا كي زي بالكل جينا صحيح. كيونا واتساب نمبر كي سوق تشي نشتا ننسى بعد إدبار الزمانة نشتا فاتينا ايش نقول بيتي تلي خبر قسم بعد بخداي كي تلي زمانه تخوف بدني نشتا كده تقولي ايه صوماليا انا مرسج راغلا يدو زي بقول زي وي بصوماليا كي بختو او ماي بصوماليا كي وسي جودنس كم ستادير غير فانيم اذا حتى وايم كي خداي دي توت ام خاركه كاس بس صوماليا انت نام خاركه كتو كوشش ولا ما كوي مسج كي خپل نمبر چې تاسو چاواني یقین ادبار کوي غیله ور کوي هر چا لمه خو ور کوي اول اول اسه پرابلم ده کنه کی زپ ټیک ټاک کنا ویم نا زینا پویګم کی سوک سوک دای سد صحیح. او همیشه ز یو ډیسټنس یم پ ټول خلق نا نو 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 سیستر اټس همیشه خپل پرسنل لایف او سوشل میډیا لایف بالکل جدا ساته او لکه دا ټول اگزاکټلی نه بیسټ چیز ده. او بیا کی یو دوا جنہ کی زما فرند شي ز هغه نا واتس اپ نمبر در کوم فرندز خدای دې غار کا کشت ڈبل صحیح ٹیپ تو کرو نا یار لڑکی کا جائے باتیں سننے کے لیے تم لوگ ایسا بیٹھا ہوئے وہی ڈبل ٹیپ تو کرو وہی نا وہی کہ ماشاء اللہ کوئی ماشاء ایسا اللہ اندر کیسے آ دوست جائے کے گا لیے ایسا کوئی کو سکور خبر دیکھے گا تو بولے گا کرے کہ دیکھو بولا رئی سکور گورا اور سار سسٹر سولو پتہ شتے ما اگر از ویڈیو جوڑا کڑے و ما وی کنا ومن سبا دا زمانہ را غلی دا چی بدو خلق و دا وجی خلق پا خ خلقم اعتبار نشی کولی دا اگزاکٹلی سی زمانہ را غلی دا. اگزاکٹلی نو بس اللہ پاک تیرے ہمو کی پٹولو باندے دعا آمین کولی شو بخیتر و مون اکثر ستاسو لایف ترازم ستاسو خبری اورم بیا ناس تیم زو سر خپل د کیچن کارم کوم ستاسو خبرم پکی اورم Thank you, sweetheart. تک Thank ډیر you so خوند را much. کی رالا. Thank you, sweetheart. Big love to you and big respect to you, Thank sister. you, Really, sweetheart. Same really. here. Friends, double tap, double tap, double tap. You It's okay? okay, sister. تاسو ته پته شتي بلا جنکه دي بلا الکان دي خو ده هو زما زما داسې friends دلتا طبيعت داسې problem دي هر چا سره نه جوړي. لګي زما طبيعت زه ډېر سيف عجيبه فاب زما بنتي friends دلتا problem جي جي جوړي او تاسو کوي کې فاب نه تاسو وکا هغه وعده شوي کنه. خا دا خو دای دا ډېر زما خوښ با ده با با خو اخلي زه چې کیچن کې کار کوم نو بس پوه شي نور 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 نه ویل غواړم خپل پرسنل لایف نه راوستل غواړم. اوکے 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 فرش پرسنل سوالونه ما کوا جانان خدای دې خار تک دای سوال سره دا دا وګوره دي سره زما دا واده غم شو او فاب زه جي اول جي جنکیون سره ایج گیم نه کوم خا نه تجي نورمال دی تجي بیا چې زه کوم ته ټول خدا زده آلته زه په جنکیون دی نه وی اوي جنکیون پسې زه چې اوي وایم ویلی بیا بیا پوی کې سوای کنه دا جنکی نه نه وی دی د خپل خپل خبرې کوي او اسې دی او اسې دی او ته زه درې کاله ته مو ته لفټ نه درکې او دای جنو اوس مو ته لفټ درکې اي خدای چیرته کې دای خوبصورت جنکیان ګوري دا ټول آلته زی بس دا سو کې زویم دا زنی الکانو کمزوري ده والله جنہ کې کمزوري ده والله چې ایکستریم سنگل بده ته مونږ وایو ډیر ډیر ایکستریم ایکستریم سنگل ایکستریم مجرد بالکل امان الله ویلکم سسٹر ان شاء الله ز تاسو سره انستګرام کې تاسو فالو کوم کړئ نو اوکے چیرته ملاقات وکړو صحیح شو ان شاء الله ان شاء الله جست سویت هارت لایک ا لانچ اور کافی اینی تھنگ ان شاء الله ان شاء صحیح الله شو. سویت هارت نو وریز تھینک یو سو مچ سسٹر ٹیک کیئر ډیر سویت ډیر هارت مننه ٹیک کیئر بیگ الله لوف حافظ ٹو یو اینڈ ریسپیکٹ ٹو یو تھینک یو سو مچ السلام علیکم. السلام علیکم